درس جهان دی دشی گنو پورا وڑے درس جهان دی دشی گنو پورا وڑے محمد آتا دخدای پیغان بسم اللہ الرحمن الرحیم دا گویا چې دا پیته بیری غرس ویلی شي دا بیری غرس مالک بن نوحات چې دی دا گویا ویستلی ده او دا د سعد بن خسیمه بن حارث بن مالک بن نوحات کله چې نبی علیه الصلاة والسلام هجرت وکړه اول یې د دوی په کور کې دمه کړې ده دا گویا دوی ایستلی ده بنی غرس دا روایتونه چې راجمع شي نبی علیه الصلاة والسلام ترینه اوبه څښلې دي دویم دا چې دعا د برکت یې کړې ده دریم دا چې نبی علیه السلام په روایتونو کې دې ته کویا د جنت نه یعنې دا د جنت د کویانو نه یو کویا ده نبی علیه الصلاة والسلام دعا د برکت کړې ده اوبه یې ترینه څښلې دي بل دا چې روایاتو کې بیری داسې هم راغلی نسبت نبی السلام ته شوی ده زما کویا ده او دریم دا چې کله وفات کېده نبی علیه الصلاة والسلام حضرت علی رضی الله عنه ته وصیت وکړه چې د دې نه ما ته و مشک اوبه راوړه او په دغه اوبو باندې ما ته غسل راکړه نو محدثینو چې دا روایات نقل کړي نو دا یو څو خبرې راجمع کړي دي یو دا چې نبی علیه السلام اوبه ترینه څښلې بل دا چې دعا یې کړې ده ورته په برکت سره او بل دا ده چې ابارو د جنت نه د کویانو د جنت نه ده او دریم دا ده چې بیرې ورته ویل شوی څلورم دا چې نبی علیه السلام وفات نه وروسته غسل په دغه اوبو باندې ورکول شوی ده په دې اوبو کې شفا او برکت ته حجاج کرام دلته راځي درس جهان دې د شیګنو پورا وړې درس جهان دې د شیګنو پورا وړې